قربان مالا د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي. دا شعر دې تا ته ډالۍ. قربان مننه. مالا د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي، حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي. ډېر ښه دی چې ما ته ډالۍ دی نو یو ځل بیا هم ووایه. مالا د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي، حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي. د زنکدن به دومره سخته نه وي ستا جدایۍ چې څومره زور قربان مننه. د زنکدن به دومره سخته نه وي ستا جدایۍ چې څومره زور راکړو. سلامونه او مینه مې هم ومنه او ستړي مشي هم درته وایم. دغه زموږ خاورې ته تاسو راغلي څه محسوسوئ او ملګرو ته شعرونه هم ووایه. وعلیکم السلام. سیاله قربان مو شمه. زما خو لومبی ځل دی دلته د راتګه، خو د راتلو سره انسان ته په هغه ځای کې د خپل قدر او د عزت یا د حیثیت پته لګي چې څه وي که نه. نو اوس که دا اندر ریکارډ دا خبره کوم دا ده چې ملګري ویاسې خوله ښایسته کوي، خو نه د زړه نه دا خبره کوم چې ماشاءالله خوشحاله شوم او زړه ته مې تسکین میلاو شو ستاسو په خبرو او ستاسو په رویه. نو ډېره مننه قربان، خوشحاله اوسئ. نړۍ مننه ستاسو په خپله درانه خلک کې، په خپله معزز خلک کې، ځکه درته دغه زموږ ماتې ګوړې خبرې ښې لګي. شعرونه به درنه وو قربان. شعرونه سیاله دغه شعرونه به وایم، څه زاړه څه نوي به وایو. قربان خدای پرواز هم ناست دی نو کوشش کوم چې لفظونه درانه نو ما ستا په سر اخیستی و هر جنګ د زمانې، تا هم سترګې بدلې کړې په رنګ د زمانې. د چا سره چې زه د زمانې خلاف ولاړم هغه سړی هم ودرېده په څنګ د زمانې. زما او ستا به څنګه د یارۍ قصه جوړېږي، ته ښکلی د جهان او زه بدرنګ د زمانې. ډېر ښه دی یار، ډېر ښه دی. زما او ستا به څنګه د یارۍ قصه جوړېږي، ته ښکلی د جهان او زه بدرنګ د زمانې. زما په شا ولاړه یاره غلا دې د زړه وایه، زما په ننګ ولاړې که په ننګ د زمانې. ډېر ښه دی یار، ډېر ښه دی. مننه. وایي ارمان چې د بې ننګه یار یاري مې کړی نه وی، زه هم به یادېدم لکه اورنګ د زمانې. او یو چا ورله سرتور که سر د مینې د څادر نه، د ژوند ناوې شوه کونډه په پالنګ د زمانې. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. ویلې چېرته زه د زردارانو د ښار میره، اسماره چېرته ته لوپر لپنګ د زمانې. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. زما نه ځان ورک دی، زما داسې ګمان کېږي تاسو لږ چپ شئ که پیدا شم اعلان کېږي. ډېر ښه دی قربان. خدای د زړه حرم مې داسې بې امامه دی چې نه پکې مونځ د مینې کېږي نه اذان کېږي. قربان مالا د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي. دا شعر دې تا ته ډالۍ. قربان مننه. مالا د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي، حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي. ډېر ښه دی چې ما ته ډالۍ دی نو یو ځل بیا هم ووایه. مالا د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي، حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي. ما ته د هر چا زړه کې خپل اهمیت ښه معلوم دی، نه مې ګیله د چا نه کېږي نه خفګان کېږي. زما په شا زما یاران ما نه جامې وباسي، مخامخ ما ته د دروغو زار قربان کېږي. دا خو بیا یې څه ښه شعر دی. زما په شا زما یاران ما نه جامې وباسي، مخامخ ما ته د دروغو زار قربان کېږي. نصیب مې خوار دی په دعا کې هم اثر نه لرم، چې غواړم نه کېږي چې نه غواړم باران. بیا بیا دا شعر قربان. نصیب مې خوار دی په دعا کې هم اثر نه لرم، چې غواړم نه کېږي چې نه غواړم باران کېږي. اسماره زه ترېنه په چوپه خوله وتل خوښوم، چې په محفل کې چېرته ذکر د جانان کېږي. ډېر ښه دی اسماک صاحب. دا دغه وایي نه دې د زړه په دنیا کور راکړو، نه دې زما د مینې پور راکړو. نه دې د زړه په دنیا کور راکړو، نه دې زما د مینې پور راکړو. زه دې په نیمه لاره پرېښودمه،
ستا په سر هر سړی پیغور راکړو. ډېر ښه دی یار، زه دې په نیمه لار کې پرېښودم. ستا په سر هر سړی پیغور راکړو، د زنکدن به دومره سخته نه وي ستا جدایي چې څومره زور. دا بې وي قربان مننه. د زنکدن به دومره سخته نه وي ستا جدایي چې څومره زور راکړو. زما څه وس دی خو خیرې به کوم، شته درد مې کم نه و تا نور راکړو. قربان یاره زما څه وس دی خو خیرې به کوم، شته درد مې کم نه و تا نور راکړو. شکر دی خدای زړه دې سپین راکړی، خیر دی که رنګ دې راله تور. ډېر ښه دی یار. یو مو ژوندون لکه تیاره کوټه ده، بل دې قسمت راله شمکور راکړو. نه دې څه ډاډ نه تسلي راکړله، نه دې زخمي زړه له ټکور راکړو. په خپل اسمار به لوی احسان وکړي که دې خاموشه ژوند له شور راکړو. څه نوي شعرونه به ته وایم چې یار د هرې خوشحالۍ د ځنې خال دی، یار د هرې خوشحالۍ د ځنې خال دی، محبت د زندګۍ د ځنې خال دی. ډېر ښه دی، ډېر ښه. دا لمحې خو اله حسن یو په دوه کړي، انتظار خو د یارۍ د ځنې خال دی. دا لمحې خو اله حسن یو په دوه کړي، انتظار خو د یارۍ د ځنې خال دی. ډېر ښه دی. هر اشنا د خپل مین د زړه ټکور دی، هر دم د درخانۍ د ځنې خال دی. هر اشنا د خپل مین د زړه ټکور دی، هر دم د درخانۍ د ځنې خال دی. او هر زنه د خالونو لایق نه وي، سرټیټي د بندګۍ د ځنې خال دی. ډېر ښه شعر دی یار، ډېر ښه. هر زنه د خالونو لایق نه وي، سرټیټي د بندګۍ د ځنې خال دی. ډېر ښه. ته زما سورۍ سورۍ لمن ته خاندې، دا زما د خوددارۍ د ځنې خال دی. بې له دې نه یې سینګار نیمګړی ښکاري، د زړه درد د عاشقۍ د ځنې خال دی. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. بې له دې نه یې سینګار نیمګړی ښکاري، د زړه درد د عاشقۍ د ځنې خال دی. دا چې ته یې د غیرت په نامه وژنې، دا خو ستا د خورکۍ د ځنې خال دی. دا بې وي قربان. دا چې ته یې د غیرت په نامه وژنې، دا خو ستا د خورکۍ د ځنې خال دی. دا زما ژړا ماتم او دا فریاد، دا خو ستا د جدایۍ د ځنې خال دی. دا زما ژړا ماتم او دا فریاد، دا خو ستا د جدایۍ د ځنې خال دی. خدای خبر اسمار به تا ته څنګه ښکاري، دا د هغه لیونۍ د ځنې خال دی. ډېر ښه دی یار، ډېر ښه دی. ډېره زیاته مننه اسمار صاحب. خوشحاله اوسې، آباد اوسې، بریالی اوسې. د وخت راکولو مو نړۍ مننه. قربان ستا هم مننه او د مینې او د قدر د عزت راکولو مهرباني. یوه نړۍ مننه. قربان خوشحاله اوسې.